حجره په پختون معاشره کې مرکزی حیثیت لري کوم چې د مشرانو د جرګو ځای او د ماشومانو د کشرانو لپاره بهترین درسګاره په جدید دور کې هم د لوی نه لوی مسلې د جرګې په ذریعہ باندې حل کولی شي نور تفصیل ګورو د ماجد خټک په دې رپورت کې کوم ځای کې چې غم او خادي جرګې ملکی او غونډي کیږي هغه ته حجره ویل شي حجره د پښتنو ثقافت یو حصہ ګڼل شي خو ولې د نوی دور دغه حجرې تر بیٹکو محدود شي وي د خوري کلی ځوانانو مشرانو خپل ثقافت ژوندې ساتلو لپاره په یو نوی طرز حجره آبادونه کوشش کړي چې پکې ناستی پاسی ځای سره خلکو ته د خپل کلی خکولا خودندی اجرے کلچر مخ کے دی مشران و روانو پا اجرو با پیسالی کی دی وقیف سالی با کی دی آغا سسٹم دی نوی دور یا دی نوی سوچ و نوی علکانو ختم کرو ویلی چی اجرو سسٹم ختم شو او دا دی بیٹکو تلارو نوی مونگا دی اخپل ینگ علکانو دا سوچ ولا رو چی دا شی مونگا دوبارا رویچات کو دلتا مشرانو تا یو مجلس جوڑ کو چی آغی که پینزل لس مشران دی خیلونو کینی د کلی فیصلې کوي جرګې کوي په نوي طرز باندې اکټونه ختم شول ټایل ولګېدل او نوې نوم ویر کړی شو موږ یې اپریشیټ کوو موږ یې داد ویر کوو دا سیرنګ حجره آبادونو مقصد اتفاق او اتحاد او د امن پیغام ورکون دي موبایل دور راغله او د سره جرګې دغه باندې فرق پروته او دا د جدي طریقې سره جوړ شو د سره جرګې سیستم بیره جام دی دا چې اسف من کردار دی او نورو کسانو پکې اوم چې سوس کې دلو اغه پکې وکړو دین مخکې به مشران کې ناستل خو صرف خور کې پکې ناستل کټونه به ساتلی ترانو نه اوریدل چې جرګې سیستم یو ځای او ناسته پاسته وا اغه ورو ختم شوه نو موږ د ینګ جنریشن او موږ د مشرانو د اتفاق او موږ 15 کومونې دي اغه راغون شول یو ځای جوړ کو یو جرګې شکل د ځای جوړ کو دا وادي خورې دا اکرین گرین او کلین پروجیکټ شکل کې نو دلته کې اوس موږ مشران رزي کینی کچری داسې سوچ کلی کی هر اسی دن کے جوش و نمینی محبت یوزی والی سرا سرا حجرو آغا مقام با یوزل بیا عمومی ماجد خٹک مشرق ٹی وی نوخار